سنسان سړک بند دکانونه او بې حد سکوت. سنسان سړک بند دکانونه او بې حد سکوت، د زړه پر شار مې مسلط دی ناولد سکوت. او داس یو دم را باندې وکړي ویرونکې چغه، داس یو دم را باندې وکړي ویرونکې چغه، نن خو بیخي راته اوښتې دي پر بده سکوت. او لاړ دې سي چرته کې د مخه د سلګۍ ونیسي، لاړ دې سي چرته کې د مخه د سلګۍ ونیسي، ما سره خونه کې اوسېږي بې مقصده سکوت. او نور خوره وره دنیا په اوازونو ډکه، نور خوره وره دنیا په اوازونو ډکه، زما وجود باندې راټول یوه ګنبده سکوت. ما کې اوه دریابه شور دی دا دیدار به یې وړم، ما کې اوه دریابه شور دی دا دیدار به یې وړم، تا کې اوه لپې لا هم نه دی له حده سکوت. او ویریږم بیا دې د دیوال غوندې بې ژونده نه کړي، ویریږم بیا دې د دیوال غوندې بې ژونده نه کړي، چناره خدای مه کړه که لوړ سو ستا تر قده سکوت. او په خپل وجود کې به د ژوند سندره تانده ساتې، په خپل وجود کې به د ژوند سندره تانده ساتې، سیرت دلته درنه ونه کاندي و د سکوت. واه بل داسې په زړه پورې ستا ته څه غزلې یا نظم یا ستا په زړه پورې هغه چې اورېدونکو ته واوروي؟ خود دا یو بل غزل ده، د زورېدو سبب مې نه و د زورېدمه ماښام، د زورېدو سبب مې نه و زورېدمه ماښام، د خپل وجود له بامه دم په دم لوېدمه ماښام. او زمانې سمه عکاسي رانه کوله چې زه، زمانې سمه عکاسي رانه کوله چې زه، د چا په یاد کې لکه څانګه زنګېدمه ماښام. او څه خو به خامخا او خامخا لږ سوی یم، څه خو به خامخا او خامخا لږ سوی یم، له خاک وجود لکه خاورې تویېدمه ماښام. او دا خو دې وخته وه بې حده ناقابل قبول، دا خو دې وخته وه بې حده ناقابل قبول، چې زه یې څنګه د ډیوې تر څنګ لیدمه ماښام. او ته که هر چرته وې هر چرته چې وې ګل غوندې، ته که هر چرته وې هر چرته چې وې ګل غوندې، زه لکه باد لږ لیونی سومه درتلمه ماښام. او سیرت ته زه عجیبه بوټی پیدا سوی یم، سیرت ته زه عجیبه بوټی پیدا سوی یم، د اور وجود نه و بې اوره سوځېدمه ماښام. یو بل غزل ده، ستا د وادي سوري ته په لمر باندې ولاړ یم، ستا د وادي سوري ته په لمر باندې ولاړ یم، زړه مې دی په لاس کې او پر سر باندې ولاړ یم. او لمر د مازدیګر د اباسین څپو ته مخامخ، لمر د مازدیګر د اباسین څپو ته مخامخ، څه په ښایسته غوندې منظر باندې ولاړ یم. او ټینګه جټکه راکړه د هندارو د مینار په څیر، ټینګه جټکه راکړه د هندارو د مینار په څیر، هسې هم له سره پر خطر باندې ولاړ یم. او تا کوم معیارونه دي خپل کړي د جدت سره، تا کوم معیارونه دي خپل کړي د جدت سره، زه خو پر هغه ړانده باور باندې ولاړ یم. او ته ووایه څه حساب به ورکړم هم دا شیبه، ته ووایه څه حساب به ورکړم هم دا شیبه، فرض یې کړه یوازې پر محشر باندې ولاړ یم. او اوس مې پام سو دا خو چې وانه لوتم سیرته زه، اوس مې پام سو دا خو چې وانه لوتم سیرته زه، ډېرې زمانې نه خپل وزر باندې ولاړ یم. ماشاءالله ماشاءالله. او دا یو نظم دی، د دنیا کلی ته راغلم، زه په څومره پاکه هیله، دا چې ګورم په کار نه وه ما له دومره پاکه هیله، ما وی هلته به الفت وي، الفت و خو بس هغه و په هوا تیر سوی، له دنیا لکه مرغه و. زه په دا پسې راځغاستم ما یې څرک نه دی لیدلی، خو له چا یې تپوس وکړم چا یې څرک نه دی لیدلی. دا په دا چې دلته شپه ده، شپه هم داسې تکه توره، ښه صفا سپینه څیره وي، دا یې باسې تکه توره، دا به زړونه څه رقم وي، دې ماحول کې د دې خلکو خامخا زهر ګډېږي، په هر بول کې د دې خلکو عجیبه خبره نه ده، دا چې اوښکې اوبه بولي، عجیبه خبره دا ده آینې به نو څه بولي. دلته یو آزاد نظم دی، حقیقت ارشاد د تصور پر برکرپتاره نیلي، سپورم له هغسې بې خوده غوندې، یو پل د عرش په کنارو کې ږدمه، بل مې پر تحت سرا، لا په هوا روان یم لکه برېښنا روان یم، د حقیقت د ځلېدونکې منارې په لټون، لا مې موندلې نه ده، لا یې پر څوکه کښېناستلی نه یم، لا مې له دې ځایه جهان ته ورکتلي نه دي، چې هلته څه روان دي، چې بد په کومه پیمانه دي، څومره ښه روان دي. ماشاءالله.
د کتاب فواله سره خو ډیر ماشاءالله ډیر ښه په ترتیب باندې دی که چیرې چې یو اخري شعرونه یا اخري نظمونه اوریدونکو ته وړاندې کړي. او خود دا مې یو بل آزاد نظم دی طرب. زه چې تا نه را روان سوم نو روان وم او روان وم د ژوندون پر اوږده لاره بیرته تا لره درتلمه مګر ګیر سوم د حالاتو په ګرداب کې نابلد د څرخې راکړ نه مې عقل په کابو کې اوس مې سر را باندې ګرځي نه مې عقل په کابو کې نه نظر پر ځای کوی سم نن یوه وي سبا بله شپې او ورځې یو په بله پسې درومي زه حیران ورته ولاړ یم سرګردان ورته ولاړ یم څنګه وکم چېرته ولاړ سم ستا طرف راځنې ورک دی ای زما قادره خدای دا طرف راځنې ورک دی.